چې په خپل سر ستا د غمونو اندازه اخلم لکه په خپلو اوږو خپله جنازه اخلم چې په خپل سر ستا د غمونو اندازه اخلم لکه په خپلو اوږو خپله جنازه اخلم او د غریبۍ زړه چاودې جون به مې بدل کړې خدایه که نه خو همداسې به ټاټکې په کوازه اخلم او په شوګیرو خو مې د سترګو نظر خو هم لاړلو خدایه چې کله به کوټې له دروازه اخلم او یو دوه شعر به مې وویل ډېره مننه د غریبۍ زړه چاودې جون به مې بدل کړې خدایه که نه خو همداسې به ټاټکې په کوازه اخلم او په شوګیرو خو مې د سترګو نظر خو هم لاړلو خدایه چې کله به کوټې له دروازه اخلم او بدري شعرونه نور چې جهان ورته په یو دوه کې خیران دی په اپلتو سر پښتون او مسلمان دی او په دنیا کې چې د هر څه نه ارزان دی بل څه نه دی خو بس سر د نر افغان دی او ازل دی چې خپل نصیب او خپل غربت په وجه لوبې مې ښې په ژوندانې شوي دي او ګیله به دواړه د تقدیر نه کوو تا سره څه ما سره څه شوي دي او ته وې ښایسته او زه مینوم ځکه ما سره بد تا سره ښه شوي دي او زما او ستا د محبت د ونې په هره څانګه کې وینه شوي دي زما او ستا د محبت د ونې په هره څانګه کې وینه شوي دي او ما اراده د خودکشۍ کړې ده خبرې بیا ستا د واده شوي دي او ناصره دا به مې د زړه وینه وي ډېره مننه ما اراده د خودکشۍ کړې ده خبرې بیا ستا د واده شوي دي او ناصره دا به مې د زړه وینه وي په اننګو کې چې سره شوي دي او یو غزل بل دی چې داسې پرېږده په اختر نه ملاویږي خدایه ما سره دلبر نه ملاویږي او داسې پرېږده په اختر نه ملاویږي خدایه ما سره دلبر نه ملاویږي ستا د غاړې میلونو پسې ګرځم په مردانو پېښور نه ملاویږي دا به څه کوو څه ګرانه زندګي ده چې مې زړه ته د زړه سر نه ملاویږي ډېره مننه دا به څه کوو څه ګرانه زندګي ده چې مې زړه ته د زړه سر نه ملاویږي ستا د خاله به زه څنګه خبردار شم د مودو نه د نمبر نه ملاویږي او ستا ناصر ستا په کوڅه کې شو لوستلی ډېره مننه ستا د خاله به زه څنګه خبردار شم د مودو نه د نمبر نه ملاویږي ستا ناصر ستا په کوڅه کې شو لوستلی ورته ستاسو د کور بر نه ملاږي وس